جمعه مو بخیر. نن د می لسمه ده. د افغانستان او پښتونخوا سوداګرو خبرداري ورکړی چې پر افغان ترانزیت د اسلام آباد نوی لګول شوي شرطونه ختم نشي، دا ټوله سوداګري خایي په ټپه ورسره ودرېږي. پاکستان د تیر اکتوبر له ټولو ترانزیټي سوداګرو وختي و چې د خپلو توکو د ارزښت سل سلنه روپۍ باید پاکستاني بانکونو کې د ضمانت په توګه کېږدي، که نه د لیږد اجازه به ورنه کړي. پخوا پر توکو د بیمې شرط و. سوداګر وایي دوی دومره شتمني نه لري. نږدې درې کاله مخکې له هغه رئیسی چې طالبانو پر کابل ولکه کړې ترانزیت برخه کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ ستونزې لا ډېرې شوې دي. آزاد خبریال وحیدالله خلیل پرې له پېښوره دا رپورټ رالېږلی. دا به ړومبي ځل وي چې افغانستان به پاکستان ته د ترانزیت ریټ په سامان ضمانتونه ورکوي، خو د دې نه وړاندې افغانستان څه قسمه مالی ضمانتونه نه دي وړاندې کړي. د لوزنامې تر مخه افغان تاجران به افغانستان ته د پاکستان د لارې وارد کېدونکي سامان باندې 100% مالی ضمانتونه ادا کوي. 3 اکتوبر باندې د منسټری آف کامرس یو نوټیفیکیشن شوی دی چې تاسو دا کوم افغان ترانزیټ مالونه دي هغه باندې د 100% د بینک ګرنټي ولګولو، هلکه دې نه مخکې هغه باندې دا انشورنس ګرنټي 100% انشورنس ګرنټي وو. دا انشورنس ګرنټي ختم کوو هغه پځای د بینک ګرنټي وکړو. دې سره سره دیو بکې بیا یو تقریبا 14 آیټم داسې دي چې هغه نیگیټیو لسټ کې واچو. هغه 14 کم آیټم دي چې تاسو کم ټایم هغه ته تاسو وسیع پیداو کوئ، هغه تقریبا 212 آیټم جوړیږي. دیکھیے څنګه مثال ورکم دا الیکٹرانک گڈس، اس الیکٹرانک گڈ خو داسې کو سیریل نمبر کې ہو راځي الیکٹرانک گڈس، لیکن دی الیکٹرانک بے شمار چیزوں نے دی کنا دے سارا سارا بیا 10% آگو دا پروسیسنگ یو ڈیوٹی مولے کو او دے سارا سارا بیا سنگھ تاسو پتہ دا ڈرائیوران دوپارہ دا ویزا دا خاص کر دا پاسپورٹ کا مسائل آگے اگم پگے لاگو شو. اکرام چې افغانستان ته تجارتی ٹرالر چلوي وای چې دی اتش په وړاندې لکه راچې راوتلې او تر اوسه دا تورخم په پوله دا ان ال سی مخ ته ولاړ دی او سخت مشکل لري. او دی په لور ډیر ځت خرچې کا په لوم منګه مال وړو کمودونه مړو او 200 افغانۍ رانه تللې دي او 100 روپۍ شاروالی ال داخل سي دا او دی په سکن کې منګه 300 روپۍ اخلي دي تقریباً ختم حالات ته رسیدلی افغانستان پاکستان. بلخو افغان تاجران هم په ضمانت ورکولو راضی نه دي. د پاکستان د اعلی چارواکو نه بیا یو ځل موږ غوښتنه کوو چې دا کوم ټیکسونه تاسې لګولی دي چې د کروڑو په مال پسې به ته کروڑ روپۍ په بینک کې جمع کړي، نو دا خو نه شي کېدای ځکه چې هغو غریبانانو چې کوم د مالونه والی کته دې په بینک کې جمع کړي. مخکې چې کومه د دې تګ راتګ لاره وه په 2010 کې په 2015 کې باید چې بیرته ما غروټین تراشي خبره، او کدا چې رانه شي نو د افغانستان او د پاکستان تجارت به ډیر زیات د سه حالت تعداد شي چې هغه به بیخي نور خلک د دې لارې نه به تجارت نه انکاری شي. د پاکستان افغانستان ترمنز په کال 1915 کې پاک افغان ترانزیت ټریډ ترون شوی وو چې بیا په کال 2011 کې دغه ترون ته یو نوی شکل ورکړی شو، او د هغه ترون د مخې پاکستان اړ دی چې لا سلوړو اړخونو نه خوشکې کې ګیر هواد افغانستان ته به ترانزیټي لار ورکوي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګرۍ کې یوازې د ترانزیت برخه نه ده چې ستونزو سره مخامخ ده. افغانستان ته د هغو توکو لیږد هم کم شوی چې پاکستان کې جوړیږي. د پاکستان درمل جوړونکي او سوداګر وایي افغانستان ته د درملو لیږد آن 90% کم شوی. زما نوم محمد صادق د صادق میډیسن بنوم باندې کار کوم نمک منډی کې. د کاروبار په حواله سره د میډیسن مخکې چې کم کار و د افغانستان څخه زمونږ په غټه توګه روانو، د ټول نمک منډی نه چې کوم د میډیسن تلل اوس د افغانستان د تګ نه وروسته په هغه کې تقریبا 90% کمی راغلی. یاره مخکې به کس د افغانستان نه راتلو نو موږ سره بې رابطه مو، او هغې به د هغې نه موږ ته اډر هم راکوو، دین به ډایرکټ موږ هغې ته مال هم لیږو، پیسې به هم د هغې چې کوم دی په لیګل طریقه باندې چې کوم دی جمع کولې موږ ته به رالیږلې، خو اوس لکه هغه طریقه کار بیخي نشته. لږ مخکې په راتلګ کې خو ډېره سختي نه وه، اسانتیا وه، یو سړی وه په هفته کې 2 پیرې 3 پیرې مراتلی شو. اوس طالبانو د حکومت نه وروسته دا افغانان چې لاړ نه تقریبا ویزا خلکو افلای کوي، 4 میاشتې موشي 6 میاشتې موشي خلکو ته ویزا نه ملاویږي، لہذا پای کې نرمي وکړلی شي چې خلکو ته ویزا په اسانه طریقه باندې ملاویږي او هغې خپل کاروبار سره تړون وساتي. لږ ما سم اقبال خټک نمدا پېښور کې د میډیسن کاروبار کوم نمک منډی کې، او افغانستان سره چې حالات راغلي دي
مخکې خداون چې وی زو پهلا پاکستان ګورنمنٹ او افغانستان ګورنمنٹ چې کینی او میډیسن التم ضرورت ته دلته د کاروبار ضرورت ته مارکیټ چې کیمو دا په افغانستان منو اې دې ټول درو مدار په افغانستان منو یو کروڑ دو کروڑ روپے به ډیلی کاروبار کې دلته اوس هغه ختم شو اغا لاک دو لک درې لک روپے ته راغله او بل دغه خلکو التا پیسې بند شوې دي لکه هغه خلک په مخ کې دلته راتلل دلته نه به میډیسن وړل نو هغه خلک اوس راتلې نشي نو دا خلک التا پسې نشي تلې نو د دغه ډیر پیسې التا بند شوې دي هغه خلکو بم کې دی شي دلته ډیر خلکو سره پیسې بند وي په خبر کې مو د درملتونونو څښتنانو او یا درمل کاروباریانو خبرې اورېدې د افغانستان او پاکستان ترمنځ ترانزیتي تړون په لومړي ځل شپېته کاله پخوا لسلیک شوی و 2013 کال کې هم د دوړې ودونو ترمنځ د اپټا په نامه هوکړه لسلیک شوه د دوړې ودونو ترمنځ د توکو د لیکت پر وړاندې د لار هواري غوښتنه کوله دا چې شپږو لسیزو کې څه شوی سید عبد الله نظامی ورته کتنه کړې د 1915 شپېته کال په مارچ کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د لومړنۍ سوداګریزي او ترانزیتي هوکړې لاسلیک کېدو سره تورخم او سپین بولدک د سوداګرۍ د لارو په توګه غوړه شوې لدغه لارو افغانستان د نړۍ نورو برخو ته هم د سوداګرۍ لپاره کار اخسته پر افغانستان د شوروي يرغل د کابل او اسلام آباد اړیکی پیکا کړي خطرۍ وبریدا سوداګري روانه و ل 2000 کال وروسته د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ د یو بل تړون التیاولې دل شو زکه چې په پخوانی هوکړه کې بیوروکراسي او د تیر ل شرایطو سره سم خبري ځای شوي وي ل 2015 کال راهیسي کابل د یوې نوې هوکړې په لټه کې وو او خپلې لومړنۍ تیاری پیل کړې تر 2013 کال څواري په کابل او اسلام آباد کې ګاډي غونډي وشوي او په پای کې د اپټا یا د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ او ترانزیت نوې تړون لاسلیک شو اپټا افغانستان ته حق ورکړ چې خپل توکي د کراچۍ بندر لالاري سوداګري وکړي خو د دواړو هیوادونو ترمنځ کړکیچ د هوکړای وازی تر لیکلو پاتې کړه او ډیر وخت سوداګری د سیاسي فشار په سیوري کې و پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د ایران چابهار بندر او د منځنۍ اسیا هیوادونو ته د بدیلو سوداګریزو لارو په توګه مخه کړه په 2020 کال کې د طالبانو له واکمنې دوه سره تمې داوي چې د کابل او اسلام آباد اړیکی با له سوداګری او ترانزیت سره مرسته وکړي خو د تمې خلاف دغه کلکیچ لا جوړ شو پاکستان په تیرو څه د پاسه دوو کلونو کې څو ځله سپین بولدک او تورخم لاري وتړلې او ان سختې جګړې هم پیښې شوې لاخو پر ډیورنډ کرخه ترنګلتیا د حل په بریدنه ښکاری په وچه کې راګیر د نړۍ د څلورو څلوېښتو هیوادونو لشمیر افغانستان ښایي د سوداګرۍ برخه کې تر نورو ډیره تنده ځکه وګالي چې سیاسي بې ثباتي او ناامني پر لپسې ګواښي سید عبدالله نظامی بی بی سی